گرانو دوستانو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نن ز ستاسو په خدمت کې د حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ په حق لا تاسو سره سو خبرې کوم او د هغې د ژوند په حالاتو باندې رڼا اچوم. د حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ خپل نوم بلال او د پلار نوم رباح. د هغوی پلار هم غلام او د حبشی اوسیدونکی و او د مور نوم هما و. پیدایش یې په مکہ حجاز کې شوی و او وفات یې په دمشق شام کې شوی و. د حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ پلار بنو جمع قبیلی غلام و او مور د ابیسینا د نن سبا د ایتوپیا ملک سره تعلق لرلو. بلال د امیہ بن خلف غلام و او د خپل د فرمان بردارے او د طاقتور او د جفاکش په حیثیت کې په مکه کې خلکو ډیر خپې جندو. خود عرب او د جاهلیت د غلامانه رویه په وجه هغه سه خاص مقام هغه وخت کې حاصل کړي نو. حضرت بلال یو ښه شکلا تور رنگ حبشی و. تور سترګې وي، ښایسته پوزه وه او چمکدار رنگ سرمنی وه. خدای پاک هغه له یو ښایسته اوچت دل آواز او د موسیقۍ پشان آواز ورکړی و. د هغوی وړه وړه ږیره په مخ باندې دواړه طرف ته موجوده وه. خدای پاک هغوی لا فهم او فراست او د خودداری او غیرت نه ډک خوی بوی ورکړی و. د جاهلیت په دور کې د مکې قریشو به هغه د حبشی ښځې د زوی په نامه بللو. هر کله چې رسول الله سلام د اسلام په حق له تبلیغ شروع کو نو هغوی په اولنو کسانو کې وو چې اسلام یې روړی و. هغه وخت کې حضرت بلال د امیہ بن کلف غلام و. هر کله چې هغه خبر شو چې حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ اسلام روړو نو هغه د ابو جہل په وینا د هغه په تکلیفاتو کې او ظلم کې ډیر زیاتې راوستو او د ظلم انتہائی پہ وکا. د مکی ماشومان به راغونډ کړل، حضرت بلال په غاړه کې به کپڑے ورته واچولې او ټوله مکه کې به ګرځولو او په کاڼو او په لوټو به وشتو. او کله چې کله به هغه راپریوتو نو بیا به په ځمکه را ښکلو. خو دې هر څه نه پس حضرت بلال د اسلام نه انکاری نه شو او ټول سات به احد احد نارې وهلې، یعنی الله یو دی الله یو دی. امیہ بن خلف به په ګرمۍ کې په ګرمو شګو د پاسه حضرت بلال سملولو او په سینه به ورته کاڼي کېښوده او بیا به تی لاړو. لږ ساعت پس به بیا راغلو او بل کاڼي به ورته په سینه کېښودو او تپوس به تی وکړو چې ته اوس وې. نو هر ځله به بلال وویلې چې احد احد، او هغه همدارنګ تلو راتلو او کاڼي به زیاتول او د حضرت بلال په وینا کې به فرق را نغلو او دې نارې سره کافرانو به په ظلم کې نور هم زیاتې راوستو او نور به قسمه قسم او رنگارنگ ظلمونه ورسره کول. هغوی به د مکې په سره غرمه کې په شګو کې سملولې و او د سینې د پاسه به ګرم ګرم کاڼي کېښوده چې هغوی، یعنی چې حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ ونه خوځي. خو بیا به هم حضرت بلال احد احد کول او خپل ایمان روړلو کې مضبوط و او د دې رنگارنګ ظلمونو او د تشدد په وجه د حضرت بلال مضبوطو ارادو کې
اس قسمه فرق رانغه. رسول الله سلام تدا خبر ورسیدو چې بلال باندې دارنګ ظلمونه کیږي، نو هغوی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ امیہ سرا د خبرو اترو د پاره ولېګلو. بعض کتابونو کې لیکلي دي چې هغوی 200 درهمه امیہ بن کلاف له قیمت ورکو او هغوی آزاد کړل. هر کله چې د هجرت نه پس په مدینه کې اسلامي ریاست جوړ شو، نو رسول الله سلام حضرت بلال د بیت المال مشر کو او د دغه بیت المال نه کونډو یتیمانانو او نور هر قسمه د خدمت خلق او خیراتونو وغیرہ به د دې بیت المال نه کیدل. دینه علاوه حضرت بلال د اسلام د اولنی ورځ نه تر اخره پوری د رسول الله سلام خدمت کې با شپه او ورځ حاضر و. رسول الله سلام د پاره د وضو بندوبست کول، د هغوی د چپلو یعنی د نالین خیال ساتل، رسول الله سلام د سحر اذان سره پاسول د هغوی ذمہواری وه. بلکې هغوی د نالین صاحب په نوم هم یادېدې شو. هغوی به په مسجد نبوي کې مؤذن هم و او د اهم رتبه هغوی سره د رسول الله سلام تر وفات پورې وه. هغوی به نبی علیہ السلام د سحر اذان ناول راویخ کو او دروازې سره به نږدې ودرېدو او آواز به وکړو چې یا رسول الله د سحر د اذان وخت وشو، او هغې نه پس به اذان کولو. حضرت بلال په جنگ بدر کې هم حصہ اخیستی وه. د نبی علیہ السلام د وفات نه پس هغوی جهاد د پاره اسلامی فوج کې شامل شو چې د کم فوج کمانډر سعد بن عمر الجمع هو. هغوی به په شام کې غزا کوله. روایت دی چې هر کله حضرت بلال ډیر زیات ناجوړه شو، نو د هغه بیبی ډیره خفه شوه او جړلې. په جړا کې وویل چې څومره سخته او غمناکه جدایی ده. نو په جواب کې حضرت بلال وفرمایل چې څومره د خوشحالۍ موقعه ده چې زه به کخیری سباله خپل محبوب نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم سره ملاویږم، او د هغه قربا یعنی خدای پاک سره به هم ملاویږم. هر کله چې حضرت بلال آزاد شو، نو هغې نه پس هغوی یو ورځ هم د رسول الله سلام نه جدا نه شو. هر وخت به د رسول الله سلام په خدمت کې حاضر و، په سفر کې یا په جنگ کې او یا کور کې به د نبی علیه السلام په خدمت کې حاضر و موجود بو. هغوی د اسلام ټولو جنگونو کې مکمله حصہ اخیستې وه. هغوی اولنی کسانو کې مدینې ته هجرت کړی و. د هجرت نه پس په مدینه کې لږه موده پس یو ورځ حضرت عبدالله بن زید رسول الله سلام ته راغلل او وی فرمایل چې ما بیګا یو خوب کتلی و، او هغه خوب یې بیان کو چې په هغه خوب کې هغوی اذان اوري. نو رسول الله سلام چې هر کله د هغه خوب واورېدو، نو وی فرمایل چې بلال ته آواز کوي، او بیا حضرت عبدالله بن زید ته وی فرمایل چې بلال ته اذان وخایا چې هم هغه رنگ یاد کی، ځکه چې د بلال آواز دروند دی او غټ هم دی او پکې خوږوالی هم شته. دا مرتبه حضرت بلال ته هم ملاو شوه چې هغوی په دې دنیا اولنی کس دی چې اذان یې ورکو، ځکه چې دې نه مخکې په یو مذهب کې هم اذان نشته. حضرت بلال تر لسو کالو یعنی د رسول الله سلام تر وفات پورې د مسجد نبوي مؤذن و، او هر کله چې هغه به موجود و نو بل چاته د اذان اجازت نو. هغوی د رسول الله سلام سیکرټری و، او په هر معامله کې د هغوی نه زیات با خبر کس نو. په سفر کې، په جنگ کې، په امن کې، په هر ځای کې هغوی د نبی علیه السلام سره به خواته ولاړو. د هغوی نیزه، تیرونه، تیرکمان، جنډه، د وضو د پاره سامان، نالین یعنی د هغوی مبارکې سپلای، دا ټول سامان به د هغوی په کنټرول کې و.
د رسول الله سلام ملاویدلو د پاره به هم د حضرت بلال نه تپوس او اجازت پکارو. هر کله چې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په دور کې شام فتح شو او ورپسې بیت المقدس هم فتح شو او د بیت المقدس چابیانو اغستلو دپاره حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بیت المقدس ته لاړو، نو په هغه موقع حضرت بلال هم موجود و. نو هغوی ته حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ خواست وکړو چې په بیت المقدس کې اذان ورکا. همدغه رنګ په کل جهان کې او تر قیامت پورې به دا رتبه حضرت بلال سره وي چې چا چې په درې ځایونو کې اول ځل اذان کړی و، په مدینه کې، په کعبه کې او په بیت المقدس کې. ځکه چې مدینه کې اولنی اذان هم هغې کړی و او په مکه کې د فتح مکه په موقع هم هغې اذان کړی و. حدیث دی چې یو ورځ نبی علیه السلام د خوب نه راپاسېدو او سمدستی د حضرت بلال نه تپوس وکړو چې اے بلال، داسې څه عمل ته کې چې خدای پاک ته ډیر نږدې دی؟ حضرت بلال وفرمایل چې زما په خیال زما وضو، ځکه چې هر کله زه اودس چردان کوم نو بیا دوه رکاته نفل ورپسې ضرور کوم، او زه څلیرش گھنٹې با وضو پاتې کیږم. ګرانو دوستانو، دلته زه د امیہ بن خلف د قتل کېدو په هکله د جنگ بدر واقعه هم بیان کوم. د جاهلیت په دور کې امیہ بن خلف او عبدالرحمن بن اوف ډیر ښه دوستان وو، خو هر کله چې عبدالرحمن بن اوف اسلام قبول کو نو خپلو کې د دواړو تعلق ختم شو. په جنگ بدر کې هر کله چې قریشو شکست وخوړو او په تختیدو کې وو، نو عبدالرحمن بن اوف د کافرانو نه پاتې شوی مالی غنیمت راغونډول چې په دې کې امیہ بن خلف په پټه راووتو، او عبدالرحمن بن اوف ته وویل چې مال امن راکا، په بدل کې به زه خپل ډیر مال تا ته په غنیمت کې درکم، او د هغه مال په بدل کې ما قید کا. عبدالرحمن بن اوف هغوی له امن ورکو، او د قیدی په حیثیت کې د مسلمانانو کیمپ ته را روان کو. خو بس هم په دغه وخت حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ امیہ بن خلف ولیدو او د هغه د قتلولو دپاره را په منډه شو او چغې وهلې چې د دې سړی هیڅ حق نشته چې دې ژوندی پاتې شي. دې اواز سره نور انصار هم راجمع شول او امیہ بن خلف قتل کو، حالانکه عبدالرحمن بن اوف چیغې وهلې چې اے مسلمانانو، دې مه قتلوئ، ما دله امن ورکو، خو چا په دې خبره غوږ ونه ګرولو او هغې مړ کو. او دلته د خدای شان وګورئ چې جنگ نه پس د کافرانو مړی خخول شروع شو، او هر کله چې د امیہ بن خلف د خخولو وخت راغلو او هغې قبر کې واچولو نو قبر به واپس را لړکو. څو ځله هغې قبر کې د خخولو کوشش وکړو، خو هر ځله به قبر د هغه لاش هغه مړی واپس را لړکو. آخر د ځمکې د پاسه په کاڼو کې خخ کو او همداسې پریښودو. د دې خبرې نه دا مثال صادق راځي چې څه کرې هغه ریبې. امیہ بن خلف په حضرت بلال کاڼي خودل، الله تعالی د مرګ نه پس په دې دنیا هم ولا هغه رنګې سزا ورکا. رسول علیه السلام فرمایلی دي چې د قیامت په ورځ به د حباشی د مسلمانانو مشر او لیډر حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ وي. روایت دی چې یو ورځ حضرت عمر او حضرت ابو بکر صدیق په مسجد نبوی کې ناست وو چې دې دوران کې حضرت بلال راښکاره شو. نو حضرت عمر وفرمایل، ابو بکر زمونږ سید دی، یعنی مشر دی، او هغوی زمونږ مشر حضرت بلال آزاد کړی دی، یعنی د خپل ځان نه زیاته رتبه دواړو له ورکه. هر کله چې مکه فتح شوه، بوتان مات شو، طواف وشو، رسول علیه السلام قریش راغون کل او بیا عام مافی ټولو قریشو او کافرانو لورکا. د مونځ وخت شو، حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ ته حکم وکړو
چې کعبې د پاسه اوخیجا او اذان وکا، نو ټول کافران حق بک پاتې شو، ځکه چې هغوی دا سوچ هم نو کړی چې ګینې یو حبشي غلام به په کعبه خیجي او اذان به ورکوي. د کفارو په نظر کې غلام هډو انسان نو. چرته دومره عظیمه رتبه رسول علیه السلام حضرت بلال لورکا، او د انسانیت په تاریخ کې حضرت بلال اولنی کس دی چې د کعبې د پاسه ودرېدو او اذان یې ورکو. نه مخکې داسې شوی و او نه به داسې اوشي. د رسول علیه السلام د وفات نه پس حضرت بلال سیریا ته د تلو اراده وکړه. حضرت ابو بکر ورته د اسارېدو خواست وکړو او ورته یې وویل چې په مدینه کې مونږ سره ایسار شه، مونږ ته ستا ضرورت دی. خو هغوی یعنی حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ فرمایل چې یو ځل رسول علیہ السلام فرمایلی وو چې د ټولو نه بهتر عمل د جهاد دی، نو دې لپاره زه په جهاد ځم. د حضرت عمر په خلافت دوران کې یو ځل هغې مدینې ته تشریف راوړو، نو حضرت حسن او حسین رضی الله تعالی عنہ په خواست د اذان ورکولو اراده وکړه او خبره ومنله. هر کله چې د هغوی آواز په مدینه کې خلکو واورېدو، نو د مدینې خلک مسجد نبوي ته په منډه راغلل، ځکه چې د رسول علیه السلام د وفات نه پس پهلا ځل د حضرت بلال اذان هغې واورېدو. خلک په جړا جړا مسجد نبوي ته راغل او حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ سره ملاقات وکړو. ګرانو دوستانو، امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوي وي. مهرباني وکړئ په دې حکله مال خپل رائے ضرور رو لیږئ، چې څه کمی پکې پاتې وي نو چې انشاءالله بل ځل هغه زه پوره کړم. دې نه علاوه دا ویډیو لایک کړئ، شیئر یې کړئ او سبسکرایب یې کړئ، ځکه چې ډیرو دوستانو ته دا ویډیو ورسیږي او هغې ته هم مستفید شي. ستاسو ډیره مننه. والسلام، صلاح الدین، غازی، کینیډا.